अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वनहन्नफ्स अनिल हवा फ़इन्नल जन्नत हियल मअवा। सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। रुणो द जन्नत च कम बास सहु पके मंग कड़ो आग आखिरी खबर पके दावो च द कम दरजे वाला सड़ी था च द चा द टूल द दरजा कमी और ब जहन्नम के पाति शोई और द टूल इंसानियत न रुस्त जन्नत तलाशी नु द दी दुनिया पर अंदाज़ा बांध लश चंद जन्नत ब अल्लाह वर की और दुआ व्यबो तो अल्लाह जल्ल शनु हुरी वर की और अतिया ज़रा ब खिदमतगारान वी गुलामान खिदमतगारान अतिया ज़रा और आगा दागी ख़ाइस अल्लाह कुरान अज़ीम की फरमाई कअन्नहुन्नल यक़ूत वल मरजान। दा गुलामान बद यक़ूत और द मरजान पशान प्लकीगी दासी बजल क़ीदुन की हुई दुमरा बखिस्ते ही रुणो सहाबाओ तनबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाइल छे मुंगा द जहन्नम न चरा वापस नु बेलाड़ू जन्नतुनु ता अतु वाड़ू जन्नतुनु की नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम द मेराज पशवा बांधे उगरजेद और बिया दी जन्नतुनु आगा आखिरी दरजू ता चगा निहायत हद पूरे अल्लाह जल्ल शानु उदता मौजज़ात उखुद लो और द अल्लाह द कुदरत आलामी उखुद ले नबी अलैहिस्सलाम ने सहाबा तपोसु कुछ मंग दलक शान द जन्नत तशरीह का चिदा जन्नत बंगले बिल्डिंगुना और टावर द सना जुड़ी शवी दी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम मुबारक वरते वेल चिदा यौ जन्नत खख्ती दा बटोली तो सरूजर हुई और दल तो दुनिया के चखते लगे पसे बटो बांधे लगे अलता बदा द मश्क पर खटा बांधे लगेगी मश्क वैसे मटुई खख्ते बाची यौ बरसर लगाई नो पर मश्क बे लगाई दादा जना टूल सामान बिस्तरे बालख्तुना पालंगुना लूखी लरगी द स्कूलो द खुराक मशरूबात वगैरह तमाम बद सरूजर हुई हत्ता कि दगा वनी बम द सरूजर हुई दगा चमनुना बम द सरूजर हुई यानी सच बदी जन्नत की लगी दली हुई द पारा दा बटोल द सरूजर हुई और यौ जन्नत बद स्पिन उजर हुई दागे खख्ते बद स्पिन उजर हुई और लगे दली ब पमश्क की हुई और दगा जन्नत सुमरा सामान दा टूल बद स्पिन उजर हुई हत्ता कि चवनी बेम द स्पिन उजर हुई दागे बालख्तुना दागे कुर्सैगाने दागे पालंगुना दा टूल बद स्पिन उजर हुई पदी की बबी बियानी नास्ती हुई और माता तवेल जे द यौ सड़ी तबा यौ मलगलर वर्कड़े द खेमे पर शक्ल बांधे दब अवे मिल उगदवी और अवे मिल उचत पदी की बदनना दद बियानी हुई यौ गुट की बचरता वही बल गुट की बल दा यौ बद बली ना खबर हम नहीं यौ बद बली ना डेर खस्तवी खदा द दुनिया बीबी खुदे ईमान वर की और दा ईमान तीर की ददी ख्वाहिश बद दी हुरु न डेर ज़ियत हुई और ददी सड़ी मोहब्बत बद दी सर ददी टूल नज़ियत हुई दा बद दी टूल हुरु मशरवी अमीर बवी दी तब अल्लाह दस मुकाम वर कड़ई दस इज़्ज़त ब खुदे वर कड़ई सीधा हुरी बदी त सलामी कई दा ददी सड़ी दो दुनिया च कमा खजदा पर उसका अलमंग बयान कौ सकाल उस बीमार शुम बयान न हो नशु मलगिरी हुए जी दा बलागानी बाल तमरा पसी राजी नु दा बलागानी नहीं दा बता तो दी हुरु न डीरी ग्रानी हुई और डीर हुसन बबकी हुई
ډیر جمال به پکې وي، ډیر ښایست به پکې وي، او دا بیبیانې به داسې اندازه کې وي که دا د دنیا بیبي ده او که دا جنت بیبیانې دي، د دې زړه کې چې د خاوند سره څومره مینه ده دا به لکه د شیشې په شان داسې ښکاري. خاوند ته به ښکاري چې یاره د دې بیبي ما سره دومره مینه ده. دا به خاوند ته د دې بیبي په دې خپه کې اډوکې دی، اډوکې کې دننه چې کوم نلی دی دا به خاوند ته ښکاري د ډېر ښایسته وجې نه، سپین به پړقېږي ورته، دومره حسن او جمال به الله جل شانه ورکړی. د دغه زنانه چې دا سرپیچک هغه کپړه چې دا ویښته چې پې تړي د دې قیامت د دې دنیا او څه چې دې دنیا کې دي ان د دې اوو واړو اسمانونو او د اوو واړو دنیاو نه د هغې قیامت زیات دی، صرف دغه یو کپړه. او هغه داسې خوشبویي ده چې دا زنانه په دې نوک باندې مږي یا سړی په دې نوک مږي، دا خوشبویي که د دنیا ته راښکاره شوه دا ټول خلک به د خوشبویي د وجې نه سرنګون او بېهوشه شي، دومره خوږه خوشبویي به وي. او که دغه بیبي دنیا طرف ته لږ شان مخ راوګرځه او ویې خندل د غاښونو دا پړقا چې کوم ده دا به د خلکو سترګې برېښوي، او د هغه ښایست د وجې نه به د مشرق او د مغرب دا مې ټول یو پړق شي رڼا به شي، د نور سترګې نه تیزه شوه. دومره حسن به الله جل شانو دې ته ورکړی. د دې جنتي دپاره چې دا دومره لوی باغونه دي او دا سړی په دې جنت کې داخلیږي د ده به عمر څومره وي؟ د آدم علیه السلام قد 15 لاسه د نیم ګز نه لږ شان زیات راځي، نو 33 کاله ترېنه جوړېږي، 33 ګزه ترېنه جوړېږي. نو د دې قد چې کوم دی اوږدوالی د ده به پلنوالی به 3.5 ګزه وي، د دې انسان پلنوالی به 3.5 ګزه وي، او اوږدوالی چې کوم دی دا به 30 ګزه وي، او د 33 کالو په عمر کې به دا ښځه یو سړي په جنت کې داخلیږي. د 33 کالو نه به دا 33 کمیږي نه به زیاتېږي، ټول عمر دپاره به 33 وي. 33 کال عمر کې به دا داخلیږي، نه به دا 33 کمیږي نه به زیاتېږي، ټول عمر دپاره به دا وي. او 30 ګزه به اوږدوالی، 3.5 ګزه به پلنوالی، چې غټه باډي وله ورکړي چې څه خو وخوري که نه. یو صحابي تپوس کوي وایي یا رسول الله جنت کې به مرغاني؟ وایي او جنت کې به مرغاني اب د اوښانو په اندازه باندې وي، یو به د بل نه ډېر سورب وي چې د یو ته دا جنتي وګوري زړه کې راغلی چېرې دا مې خوړلی پام کې دا به تورید په دسترخوان پروت وي چې څومره ترې خوري هغه به ترې وخوري، نور به بیا پاسې وابلوځي جنت ته به بیا بوټو ته به وخیږي. دغه حساب د انګورو غونچه کې چې یو غونچه کې به 3 کسان نشي راشکولی. هر یو جنتی ته به الله جل شانو کم ناز کم 2 او یا حوري ورکړي، او 80,000 به خدمتګاران غلامان وي. دا به په شان د یاقوت او د مرجان په شان قرآن کې سورۃ رحمان کې چې الله فرمایي کأنهن الیاقوت والمرجان، داسې ښایست په دې غلامانو چې مزدور یې دومره ښایسته وي نو مالک به یې څومره ښایسته وي، مالک به یې څومره ښایسته وي. او د هر یو جنتی په جنت کې به 4 ولی روانې وي، یو د شاتو، یو د شرابو، یو د پیو، یو د خالص اوبو. دا شات چې کوم دي د دنیا شات خو نه دي، دنیا کې خو اصلي شات نشته.
शराब द दुनिया शराबों की चिकम कबाहत दे उल्टो कई मितियाजी तेना बेगी सरदर्दे पकी इन जन्नत शराबों की बदा नहीं हुई दल तो सुचा पोई हो न मिलावेगी लेकिन अल तब सुचा पोई दा लख्ती पर रवान हुई। जनाब रसूलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई दा सलूर वली सलूर निहरुना दा द जन्नतुल फिरदौस नरावतली दी और प जन्नतुल फिरदौस की द रसूलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम द कोर रावतली दी दा फजीलत रसूलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम शो दा निहरुना दा द रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम द कोर नरावतली प जन्नतुल फिरदौस की बिया द जन्नतुल फिरदौस ना द रसूलुल्लाह हर यो मुख्तरी तबा इनडायरेक्ट यो कनेक्शन लगे दले यो वाल बहुत लगे दली हुई डायरेक्ट पता करने ना यो वाल द रसूलुल्लाह उम्मती तरागली हुई और बिया द नूर पैगंबरानो हम इनडायरेक्ट यो वाला पैगंबर तरागली लेकिन द आगा पैगंबर उम्मतियानो तबा बेद दे पैगंबर द लख्ती न उबो वर्खले कीगी और पे शराब पर वर्खले कीगी सोना फजीलत उम्मत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शो जमंग उस्तासु निहरुना और लख्ती चिकम दी दा बद दरियाब नहीं और द नूरो पैगंबरानो द उम्मतुन बद खपलो पैगंबरानो द लख्तू नहीं रुनो जन्नत की सोख को कीगी ना न प जन्नत की सोख तगे कीगी दा चिसदी दा बद शौक नस की लको उसे सड़े तगे हम न दे और शरबत की यो सड़े तगे हम न दे अगला चाद शातु शरबत रवागस तगेस की या वाला चा ऊपर आवाज लिस की है दा बद शौक नस की और सुमरा खुराकू की इन दुमरा खुराक बहु की यऊ जन्नती द अल्लाह जल्ल शानहू द सुलु पहलवानानो जोर वर्कड़े दे और यऊ पहलवान ची गम दे दा द लस जरमो जवानानो कदर तो जोर पागी की हुई दा उस पखपला जरब के सुनो कुवत खुदे वर्कड़े दे दा वो दुमरा खुराकू की जगह खुराक बद द हद नडीर जेत हुई यऊ अर्गमे बहु की यो अर्गमे बहु की अगबद मशको द अंबरू नडीर जेत पसंदीदा वी खूब बवी द चिकम खुशबुई इस्तेमाल करी दा या ऊद लुगे शवी दी आ खुदा से ऊद नहीं दी कहना आ खुद जन्नत ऊद दी का अगता अल्लाह नसीब का अगदा से खुशबुई दा छियो खुशबुई चिब्बल रागली नहीं अगर खुशबुई बना खत्मी की बाद सहाबा तपोसु को यो सहाबी पर के तपोसु को वो ची जन्नत के बगन में ज़मींदारी बब की नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ओ खंदल वो ची दा ओ अल्लाह जल्ल शानो हुई ये सड़े बब खिदा हुई या अल्लाह से गनम करम लगे जमंग मलक से ची ज़मींदार दे ज़मींदार तो ज़मींदारी करा नहीं गनम करम अल्लाह बोलती है बंदा फगनम उसके दुमरा जेत खैरस के बस तो हम बहुत वर्कड़े एकदम बतो हम मुशिंदले फौरी बरा उचत शी घट बशी और पूख बशी उबरी बलेशी त्रेशल बशी 5 मिनटों के बाद अर्स बराबर शी तो गनम डीरी रसूलुल्लाह फरमाई कि तो गुरुन अंदाजा डीरी पर गनम जोड़ शी अल्लाह बोलते वाला छिपी मोड़ से तब गनम उसके बस गनम ममलाट से ख़त्म बशी बुस्मम ख़त्म शी दा अहली किताब दो यहूदो ये कसरा गए रसूलुल्लाह ने तपोसु को जो दुमर खुराक जन्नतियों की और दुमर स्काक दा मशरूबात और मौकुलात खुरी दा बहुत दस्मात हम कहीं जन्नत को दो दस्मात ज़ेन दे होटोल खुले मज़ेदार जे दे रसूलुल्लाह अलैहि सलाम तो फरमाल चिदा सुमर खुराक मुकी यो अर्गमे बहु की आगा बद मुश्को द अंबर पशान खुशबुई और द दस्मात बजेबाने बा द खुशबुई द मुश्को द अंबरो बादुजी आगा बाद बपदी जन्नत की दास खुशबुई रा हो रखी दा यहूद तो इस तासी द पस्कनो पशान बुई हो न दे आगा खुशबुई बपदी जन्नत की दास खुशबुई रा हो रखी
چې د جنتیانو نه به دا نور هېره شي. نو بل یهودي تپوس کوي چې د دې بیبیانو سره دا سړی میلاویږي دا به بچي راوړي. نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته وایي او دا سړی به د بیبیانو سره میلاویږي لیکن د سړي رطوبات اوبه ګن وغیره دا به نه په زنانه کې نه به په سړي کې وي. یو د هوا شکل به وي خپل خوند او مزې به وي د بچو مسله به پکې نه وي. او که یو سړی دا ووایي چې یاره د نسوارو چونډۍ به میلاویږي که نه نو څومره څیزونه چې په شریعت کې ناروا دي اول خو دې طرف ته د خلکو توجه نه ځي خو که لاړم شي نو دا به نه میلاویږي ناروا څیزونه به نه میلاویږي. یو صحابي تپوس کوي یا رسول الله جنت کې به خور او دوړه ګرد غبار وي؟ رسول الله وایي چاو ای به خو هغه به زعفران وي د خورې به زعفران وي او دا مصنوعي زعفران خو نه دي دا خو ټوله هسې رنګونه دي د جنت خو داسې خوشبویدار زعفران هغه ګرد غبار چې راوالوځي هغه خوشبویي که وګورې هغه به د دې نورو نه زیات وي هغه به د زعفران وي خوره به د زعفران. بل صحابي تپوس کوي یا رسول الله جنت کې چې دا کمې ولي دي دنیا کې خو دې ولو کې خټې وي او کاڼې پکې پراته وي نو هغه ولو او لښتو کې به خټه وي کاڼې به پکې جناب رسول الله علیه الصلاۃ والسلام ورته وفرمیل چې آو هغې کې به خټه وي هغه خټه به د مشکو او د عنبرو وي چې خټه راوالي د مشکو او د عنبرو بین به کوي او دا نری نری کاڼي دا به په دې کې پراته وي دا به یاقوت وي زمرد به زبرجد به لال به مرجان به دا چې په دې اوبو کې لاندې پرتې نو داسې اوبه خو نه دي لکه دا خړې سیلابي اوبه چې کوم دي که نه ټکې سپینې زلقېدونکي اوبه به وي په هغې کې به دا کاڼي دومره چمک وایي چې دا به دا رڼا به بار ته راوځي. د اوبو ته چې زه تللی وم د دې پیر قلاسه کسانو هغې چکر له بوتلم یو ځای ته یو چمن و ډېر غټ چمن په هغې کې دا مصنوعي لښتي جوړ کړي وو د پلشتک او په هغې کې به اوبه روانې وې او دا واړه بلپونه چې لګېږي دا خلک یې لګوي دي خوشحالو کې دا بلپونه په هغه اوبو کې لاندې لګېدلي وو د هغې رڼا به په هغه اوبو کې بره راوتله نو هغه د جنت مثال دغه کړی خو هغسې خو نه دی که نه ځکه چې دا خو مصنوعي دي او حقیقي کاڼي چې هغه به یاقوت زمرد او لال مرجان زبرجد وغیره دا کاڼي به وي داسې به پړکېږي چې دا رڼا به بره راوچتېږي. په جنت کې به رڼو خوب نه وي په جنت کې به شپه نه ټول عمر به ورځ وي چاله به خوب نه ورځي آرام دپاره که معمولي څوک ډډه ولګوي نور به بس مزې به یو د مسلمان به پې سري. آیات کریمه کې ما تاسو ته ویلي ومن خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. څوک چې د الله د ملاقات دپاره ځان جوړ کړ او د الله نه ویارېده به جنت خو د دې خلکو ځای دی که نه او که دنیا کې د غویانو په شان وخت تیر کړي غویا خو د خدای نه هېرېږي ځناور خو د خدای او د لګې د الله ذکر اذکار کوي لیکن جنت ټوله نشته دی ځکه چې عقل پکې نشته دی. لښتو کې به دغه کاڼي پراته وي دا خټې به پکې وي ټیم زیاتېږي بیان به دې باندې بند کړو بیا که ژوندي و نور به راته بله ورځ وکړو دا خو چې ساره پورې تاسو ناست د جنت بیان خو نه ختمېږي. الله پاک هم دنیا کې هم حورې نصیب کړه دینداره ښځې چې کوم وي هغه د حورې په شانت وي الله دې دینداره ښځې دله درکړي او الله پاک هم کورونه آباد کړه په دین باندې. صدق الله مولانا العظیم الحمد لله رب العالمین والعاقبة للمتقین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وعلى كل ملائکة المقربین رضوان الله تعالی علیهم اجمعین. رب کریم چې دا کومې خبرې موږ وکړې موږ له پې د عمل کولو توفیق راکړه
الله دا تا چې کوم نعمتونه ذکر کړه مونږ ته رب کریم دا نعمتونه د رسول الله علیه السلام په جبه مونږ ته ذکر شولو یا الله رب کریم دا زمونږ نصیب کا یا الله دا زمونږ نصیب کا الله زمونږ ګناهونه په خپل فضل او کرم باندې معاف کا الله مونږ جنت الفردوس ته بوزه د رسول الله علیه السلام په مرګرتیا الله رب کریم څومره بخون کې چې رسول الله علیه السلام زمونږ نه مخکې او مونږ ورپسې او دغه په مرګرتیا باندې جنت الفردوس ته لاړ شو رب کریم زمونږ خدا سي ګناهونه دي چې هغه مونږ تا ته ویلې نه شو ته زمونږ رب ته په عالمي ستا په کور کې تا ته ناست رب تا ته ملا سوچت کړی دی مونږ باندې رحم وکړه یا الله مونږ سره د کرم معامله وکړه الله د دې رمضان په خاطر باندې مونږ معاف کړه الله ستا د مبارک نومونو په خاطر باندې رب مونږ معاف کړه یا الله څوک چې په دې رمضان کې ونه بخلي شي هغه سړی تباه او برباد دی خدای مونږ مه تباه کوه یا الله مونږ مه رسوا کوه رب کریم ستا د در نه غواړو چې دا کوم نعمتونه مونږ ته رسول الله علیه السلام ستا د طرف نه ذکر کړو خدای دا زمونږ نصیب کړه الله په دې خبرو مونږ ته د عمل کولو توفیق راکړه الله ته زمونږ نه راضي شه ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين برحمتك يا أرحم الراحمين